حضور پاک فرمائیں وی ما تا خدای دوزخ کی خزیں کھولیں. بینما اوریت النار فیضا اکثر اہلها النساء خز پکڑی روی. نو تا پوستیو شو بما یا رسول اللہ دا خز دوزخ کی منی دی روی وی بے کفر ہن نوی دا ناشکر دی وی اکفرن اللہ دا خدای ناشکری کئی وی نی اکفرن العشیر وی دا خاون ناشکر دی. نو بیا رسول اللہ مبارک وری مثال ورکی دا خزو دا سور دا سوکال مخ کی خزو لو احسنت الہ احداهن الدهر وی کٹول مر خزو سر خیگڑاو کے سم رأت من کا شیئن او دمر غلطی دا کے سیکڑا روڑے والا روڑے جامعے روڑے پیزان روڑے میوے والا روڑے او دمر پوٹے غلطی دا کے سیکڑا سوائی ما رأیت من کا خیرن قطو اے سڑیتان خما پا جن کی چتا خیر ندی منتلے. نو سڑے وی چے کوتک وی دا خدا کٹ دا بازوم را او دے اولو لمی والا رو بغولے چے دا خبیس لور دا قیمتی جامعے چے چولی دا سشے دا خیر دے کنا دے دا دے پلار روڑی دی او دا بیگا چے دے چرگان خوالل او میوے دے خوالے او شون دے پیواؤں دا دے پلار روڑی دی دا مانے دے روڑے او دا دا دو سکو کیڑے چے دے پک پوکڑی دی او تقارتے او بان سے دا دا لما ندی روڑی دا دا پلار روڑی دی دا لنٹری کور کے چے اسے ہیں گے او دا پوٹی تکلیف چے او ڈاکٹر دا دے پا منڈز غانو او چے دا وادی اے پا خود قسم من تاسو من خلالو غرق شگوارے ارس خزو وال چے دا سڑی وادی خپل واد چے دا سڑی یا دو جوڑے یا درے جوڑے دما چے وادو یو جوڑا و یو جوڑا اگر زیال پخوانی زیال کبھی سونا و اگر سپین پر تم دا زمان دا وعدہ یو جوڑا و او چستاسو مدونی یا با دو جوڑی وی یا با دری جوڑی وی او دا خز خپل چی وعدی سالوی پنزوس جوڑی دا میخه دا که دا دوم رکت پزانا چه او یو یو جوڑا پا او یازر او پا تیازر او پا یو یو لک روپے بانده دا مینه دا خواه دا جوڑا و دا جوڑا و دا جوڑا و دا او چی دا چتا پردے وادی چتا را ترور دا لور وادی وی او دا ماما دا لور وادی وی تنگ شواتا مالا با دوم را جوڑے رونے پا دے سکے دا یو دا برات تا دا بلا دا واده دا شپی دا نکریزو دا دا بلا پکی دا ولیمی دا دا بلا پکی دا میلمانو دروازی دا دا بلا دا خپیرتی دا دا بلا پکی دا خپی تنگی دا دے تاو گورے غر کی کلو پا خودے حقینو کا خزو چی سو اگر نا گوی وال نا چون اکڑے نا چون او بیاس وی یا رجی اسلام کی دا من حق نشتا دے اسلام کستا حق نشتا مرداری تا خو بے جمدے خخولے تا خو بے پا قبر کی جمدے خخولے مردار تالا خوی پا میراس کی حصہ ندر کولا دا خوی اسلام در کلا تالا خوی محرون ندر کول دا خود علی اسلام محر در کل تالا عزت تر کل دا کور سردار اکڑے دا کور سردار دا خزا ستا جامع پا خاون دا دلبے کل دا دلو خیو کبدی دلبے روڑی ستا دوڑے پا خاون دا دلی خیو کبدی دلبے روڑی دوڑے پا دل روڑی نن میں چرپ تلشو دے غدل روڑی نن میں میوے تلشوی دے غدن روڑی او نن میں دے ترور دلور وادر پینزا جوڑے غدن روڑی کیڑے دل روڑی لنٹری کوری دے تجوڑ کرے دے دخلے نا دے ٹکی نیست چی دل پورا کئی نور سکے خورے میں سا امولانا بیجگر سے بے خدای پاکو بخی اگوی دا خزم طول حقونا پورا کردی ہو یو حق پاتے دے او دا دے چوی دا بالا مانے پا دی بازار کی زور تا پا بیم شا مودار آبان دی را سوالے شا نور سک من دا سر نور سوکو پا شاکو دے نشکر دولے مردارے خلینا دے ٹک نیست کی دا نماز غلو دی لار کر ازم دلال شا نا زا نشم تے موٹر راوالا زا پا چنچی کے نشم تے زا ماملا خوگی گی دچے پیدے چی پلار کروی نملا خودے نخو کی دا چی پا ڈولے کی راز غلولے اچلاق اچلاق دے کون نملا خودے نخو کی دا اس نملا خوگی گی اس سیبا نو را بلو موٹر نو
ګوت شمیره غر کې کړي کوا ګور او کله د تسوي کله برته وي اسړیا استاد سر مې د پیر بابا تور چې له مانه لري دچې پېزه نو دین دا سي نه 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 شي خوشاله شي دا خدای خدای لري خوخه ما او زما د سر تور چې له مانه لري ولې چې له بل خدای په نوم مانه ده انسان نه دا ګنا ده کوپر ده نظر خو عبادت ده خدای پاکه او تور او سپید پاکه دا چار اوسته نو دا خدای قام قال قام دي په خدای خینو څو په زمونږ سره ژوند دی بې د ښځو نه بله ګزاره نه کېږي خیال دې راغ ما یو ځل ترجمه کې وې مې دا ښځې به یارانه تپوسه کوي زمونږ دا ښځې به په آخرت کې کم ځي مې دا نیکانې ښځې به جنت ته دي که خیر او دا به تاسو سره په جنت کې یو کس آواز وکړه دې بلاګانو نه به هلته نه خلاصېږو مې دا هلته بلاګانې به نه دا به هلته نیکانې صالحان بی دیندار بی التا بی قن نبیگی او نبی التا بلغم رازی او نبی التا دخلین لار بیگی التا با پاک ساکی او دهور سردار بی نو خبر می دی پوری کولا چه ناشکری پکڑی را سیاتا دا دا خو رسول اللہ مبارک فرمائی نو دا یوتا که می دخلین اوی تا خدا سے اونا که گواری چه کو تک راوان ویغرا بی نوال من دی دا خضر خدو سر ظلم بنا کوا زمان بعد خلق سریت ورے خدو سر ظلم دیر زیاد کئے پا معمولی خبر ایرا گی رکے وید را بائی نا وال بنا کی وال خدا پختانو خبر دا خرو کار لی پا معمولی خبر و تا تلاقو نا وی دا دین بزان ساتے تلاق مناق بنا چھے بلکل دا تلاق نا بزان ساتے سمو دا زمان پا علاقہ کی او خضر آلا خاون ولا دری تلاق نور کری چرا ما ته مسئله پیش کرو ایده غصه ده خد لخاون دره طلاق آور کرد ده خدو سره نمیلاوه گم زمان درد داده چه خدو سره نمیلاوه نو در نا زنانه نستا نو ما ته ده ولو موروی که جنه خوده رخکول جنه دا او داسه ده غریبانانو کور ده خود چه خوده پا ده غریبانانو که داسه حور کم ده پیدا کرده دیر خشتا او داس کل جنه ده ده قد و قامت و ده رنگ نچه حیران بشی که دیس پیرو انا ولی طلاق ورکو ماوی ده خد خود سیپت که چه کل ده ده جنه ویو او می که خاون تا دیو قتل ده دیران ده غرزول ده ده سخا مخینی ولی ده تپلی او ده اگدغا خونه پیندش پیتا گذا بار رو تیر او سخا شندینی ولی ده و ده چی پر لکه سخا کیلا چی ده سه مخی ده وی دی سپیره دی خده لطلاق ولی ورکو اخده دا پرده نا دیخوا شوا ما و تاوی ولی دی طلاق ورکو آقا غاگنک و غلیو اخده تا میوی پرده نا پوری غانا می ولی دا لطلاق در کرده دی وی مولی سیب رشتیا دا تاویم ما وی رشتیا خبری که و دروغ ولیو وی دا می سار منزل پاسو نو دری طلاق ایراک لد یرا چه خخت میو چه تکلکا نا می استی پا دی ما زیگر وام خو کسانو رونی وام تا خدای مردار کرد سر منزل دی پاسه شکر نو باسه که داسه خدا خدای در کرده دی مخت دا دیو گوه چر مخکه پشان سخا مخت دی نیولی دی اصوم اخکول خدا خدای در کرده او یقین پا خدای و که خدای مولی سر کسه طریقه جوریگی نو خیر دو تا تیار ما وچه دسر دا ما دا کور روخ شی وی ما لب بلون دا دنیا دیر دی دیر خلق می خواری خودی سپیرن سبا سو خزانه ورده دا زمان حال پا معمولی خبر طلاق و طلاق و طلاق که مور کرا لان طلاقه که پلار کرا لان طلاقه که رو سر دی خبر اکن طلاقه وی طلاقی دوسا ما لره را غصر دیده سی انسان تا تخپلا خور لره که نلره کستا خور تا سو بیزای طلاق وی خپکه گی که نا کستا لور تا سو طلاق وی تا خپکه گی که نا او چه شرک شی دا مخ ولو وی غاخته و باسی دا غریبی نا بیا وطا وی داکتر لی بودی وی داکتر تا دا سمو آن چه دی والی ما دا می غص خورن و غاخ پکه و تیره نو که داکتر ما شوم خونه دی خانشه تخپل لور نینی کستا لور لسو سپیل ورکی خپکه گی که نا دام دا چه لور دا که نا
تخپل خور نه نه چستا خور له سوف سپېړه ور کی ته خپکهږي کنه دا نه چا خور نو ظلم بنا کوي خزو سر زیاتی بنا کوي زما په خدای قسم رسول الله مبارک اخیری وخت کې اعلان کړی دی الله فتق الله فی النساء خبردار د خزو په حق کې د خدای نه ویریږي انهن عوان فی یدیکم دا ستاسو لاسونو کې قیدیانې دي کتی پریدی غریبا بپلار کر لارا سی کنه پریدی نسی تی نو ظلم با نکوی دا خضو سرا زیاده با نکو خو خضو لم پکار دی که دا خاون سرا خجون تیره مصیبت داده چه خضی خجون نتی دیندارا با تیره بیدی نبا نتیره خواخی بای او انگور برا ولی او اے پا واده با گریگی چورلکی با وی دا زوی میوانده ده او که در دوله نه کوده که نو پا کلولو پی ستری شی در زمین گور ده او دام را رانجه و گولی خار و نکریده پا بازار که شاد شی بوده دست گریگی خوچی او پینزشپک را دی تیری شی پینزشپک را دی او در بوده نره تپوسو کچه انگور دی سنگه ده وی ده خدای مرداره که ده غلی شاله که بیا با در انگور بد باوی وی دا خدای مرداره که بس زوی را نواغشته نو چه زوی پده نوله که ده نوله ده وله خدا کوله زوی را نواغشته او دا پا برو با دام و غزان را چلیگی تا بیدا میخه رسه پا برو طولش پا تقار را خیجی اگه غریب که تا پا جورابه که اطرخ بجه که او دو با دام یا دو غزان پت خزه لراونه نو دا بوله نرونه او دا وی طولش پا دا کوتی نا تقار خیجی خدا ای خبر چی کٹ تی تقار کئی او تا تا دا گوش تق کاری نا دا ظلم مکر دا جرابا مخدینی ولی دی این گور سارا ظلم که پل لور اینی کنینی دلی پوسکے دا ظلم که زیادی کئی ازوی لمسی خدیتا ولی زوی لمسی خدیتا این گور تا غریبا پرده لور خور دی کور تا راسته دا برداشو که برداش بعض خواخ ریر خیوی این گور بلی این گور نکی تپوسو که اخواخ رسینگ دا وی کدا بوده خدای مردار اکی با بوده ولی تا ده کور که چنن سردار دا دی بوده دا وجن سردار تا چه ده کور که نن مزی که دا چا دا ما خدا دی بوده روله ده دا دی بوده ما شملوه کلی ده تا ولا دی بوده دی کور تراسته کور دا طول خبری و کلروانیگی دا چی دین نیگی او چه خواخ دین داری و خدای قسم این گور با دست گرنی لکه دا خپل لور پشانده او چه این گور دین داری نو خواخ با دست گرنی لکه دا خپل مور پشانده خپی باول دست این گند ملی داری چه اگوی دا خواخ خپی وینزی سر والا وینزی سر والا گومنزی جامعی و تبدلی او که خواخ پکت که غریب پرترا او فالج والی دا دقا انگور خدمت کئی خدا کم انگور دا چی دینداره او خواخی چی لاس پورتا کئی انگور تا دعاگانه کئی دا کم خواخی چی دینداره اصل سی دین دی دا مارو که رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من لکم سیس خوخ کری پا خدا قسم دا دوارو جهان و مبارک سردار دا پا خپلو خ امتیانو سلو پا خدو دیر زیاد میرا بانه دی او سم پا خدای که دو نمونگ میرا بانیو سمرا که از خدای مبارک پیغمبر محمد مصطفی رولو صلی اللہ علیہ وسلم پا خبن امت میرا بانیو مکتا غچه که مصول قولی دی پا اق عمل پا کار نو احمد علی لاحوری سیب وی خدای نمی پلار تپوسو که بیٹی اپنی شوہر کو کیسے پایا خاون دی سنگو نو وی خدای میں وطوی چه بابا پا دنیا که بمی دا جنت قصه او ریده ماوی جنت بای او پا جنت که بخوش آلی وی بابا اللہ پا دنیا که جنت را کرده لاحوری سے بوی وی یہ وہ وقت تا جب احمد علی احمد علی نتا اب احمد علی احمد علی ہے وی دا اغا وقتو چه دا مرتبہ میں نوا اس خمی دا او ما تا خد جنت ویدی نو یاد ساتے رونو جنه که ورکه دینداره لورکه و الک لکه گوره دینداره که و بس کور بده جنه دی او دا وعده نه پس دا شریعت مطابق زندگی تیره و
د خدو سره به ظلمونه نه کوي په دې خپل له لاس کې ده چې زما لور وادي او څوک ظلم کوي زه خفه کېږم که نه خو دا د چا لور ده که نه زما خور وادي څوک ورسره ظلم کوي خفه کېږم که نه دا د چا خور ده که نه بس دا سوچ به کوې د خپلې لور په نظر به ورته ګورې او جینۍ له پکار دي چې خپل سر خواښې ته د مور او پلار په نظر وګورې ژوند به خشته تېرېږي او ازادي به نه کوي شریعت مطابق زندگی به تېروي دا اصول دي مونږ ته خدای او د خدای رسول ښودلې پرده به کوي دا اصول دي مونږ ته خدای او رسول ښودلې دي